سلامونه درنو لیدونکو. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی دا محل په هند کې په خپل لیدونکو کتنو باندې بوخده. همدا سات وړاندې د هند لومړي وزیر سره په یو خبري کانفرنس کې را څرګند شو او په ځینو مهمو مسلو باندې دواړو خپل نظرونه ورکړل. یو مهمه مسله په کې د سیمې او افغانستان د امنیتي حالات په تړاو و. افغان ولسمشر دا خبره خبرګه کړل چې افغانستان له هندوستان سره د امنیتی معلوماتو د شریکولو او دارنګ له هند څخه د نظامی مرستو پر څرنګوالي باندې خبرې کړې دي. بلخوا د سولې په تړاو هم الته افغان ولسمشر وینا درلودله او هندوستان ډاډ ورکړی چې افغانستان د حکومت په مشرۍ د سولې له خبرو اترو ملاتړ کوي. او ولسمشر غنی ویلي نه غواړي جنگي ولسمشر وي، غواړي د سولې او پرمختیا ولسمشر سي. خوای د پاوز یا د امنیتي ځواکونو د اعلی سرقمندان په توګه دا دنده هم لري سي امنیتي مسایل یا جنگي مسایل هم په مخ باندې بوزي. طالبانو سره د سولې خبره مطرح کړله خو داعش سره پر ټینګ مبارزې ټینګار درلود او د داعش خطر ټول سیمې ته خبرېدونکي باله. خو دا خبره پرون هم کړې ده سي افغانستان به د هر بهرنی یرغلګر یا بهرنی تیری کوونکی هر بهرنی په دپاره حاضره وګرځي. بلخوا د امنیتی مرستو هیلې درلودله او اقتصادي پانګونې ته هم د هندوستان ولسمشر لیواله ده. په څو مسلو پنځو برخو کې ویل کیږي د هند او د افغانستان ترمنځ تړون لاسلیک شي. هم د اوس په خبري روانې دي دغه سفر سکل ورسي کیږي سبا ته د مسایل به خرو خنس. یو په هغو کې د چابهار په بندر کې د هندوستان نور زیاته پانګونه ده یا دغه بندر په یو لوی تجارتي بندر باندې بدلول سي هندوستان مرتلې والا د افغانستان هم. بل د پاکستان لارې د ځمکني ترانزیت مسله ده یا د ځمکني لارې مسله ده سي غواړي پاکستان سره په مشورې دا مسله هم حل کړي سي افغانان وکولی شي هندوستان ته د ځمکې لارې تګ راتګ وکړي. او بل د بندیانو د خلاصولو مسله ده یا یو بل ته د حواله کولو داسې نورې مسالې هم په دغه سفر کې مطرح شوې دي. په دې باندې به د افغانستان او هندوستان ترمنځ تړونونه لاسلیک کیږي. د همدغه سفر په ارزښت باندې غږیږو. کومې پرمختیا تر اوسه راوتلي په دې به بحث کوو. درانه میلمانه در سره د پوهنتون استاد لطیف نظري صاحب، د افغانستان د سوداګرۍ د خونو د بهرنیو اړیکو مشر ازرخ شافیزي صاحب، او د سیاسي او امنیتي مسلو شنونکي جنرال صاحب غرزی خواخوږی خپل درې وړ میلمانه ته خره خلاص وایم. نظري صاحب، روابط به هندوستان د یو اخر وخت به پاکستان روابط حکومت افغانستان خوب شوت د وختي تو نگرانی به وجود آمد که ممکن هندوستان از این روابط خوش نباشد و این سفر بسیار مهم پنداشته می شود. از این نظر چقدر واقعا مهم است اولین سفر رئیس جمهور جدید افغانستان است به هندوستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما مهمانان گرانقدر حاضر در بحث و بینندگان محترم کابل نیوز. اما طور که شما در سوال خود مطرح کردین، نگرانی های جدی و جدیدی بعد از شکلگیری دولت وحدت ملی در محافل سیاسی، دیپلماتیک و رسانه‌ای افغانستان و منطقه به وجود آمده بود و گرایش دولت وحدت ملی و پاکستان نگرانی های را خلق کرده بود، از جمله ای که ممکن است داعیه پاکستانی ها که کنترل بر سیاست خارجی افغانستان باشه و کاهش نقش و نفوذ هند در افغانستان باشه به تدریج محقق شوه. این مسئله سبب شده بود که هم هندی ها نگرانی خود را اظهار بکنند به صورت رسمی و غیر رسمی، و هم در داخل افغانستان بر هم خوردن تعادل و توازن در روابط خارجی افغانستان تشویش های را برای مردم افغانستان به خصوص نخبگان سیاسی افغانستان به وجود آورده بود. از این جهت این سفر فوق العاده مهم ارزیابی میشه با توجه به موقعیت ژئوپلیتیک و ژئوکونومیک افغانستان. افغانستان اگر بتونه توازن را در سیاست خارجی خود حفظ بکنه و با کشورهای منطقه و همسایه یک روابط متوازن و متعادل داشته باشه، قطعا به نفع ثبات و امنیت در افغانستان خواهد بود. بنابراین توجه به ظرافت‌های دیپلماسی من فکر می‌کنم که در حال حاضر می‌تونه برای افغانستان فوق العاده مهم باشه. فراموش نکنیم که پاکستان هم برای افغانستان مهم هست، یعنی نباید در واقع به خصوص حلقاتی که در پاکستان تاثیرگذار میباشه اینا نسبت به سفرهایی که از جانب مقامات بلند پای افغانستان صورت میگره به خصوص به کشورهای رقیب پاکستان، یک نوع تحریکات سیاسی
و در واقع اطلاعاتی را برانگیزه، چون میتونه برای منافع ملی افغانستان زیانبار ارزیابی شود. بنابراین ما در روند صلح نیاز داریم به کشورهایی که بتونه از ما حمایت بکنه، و در بود توسعه زیربناها قطعا به کشورهای از جمله مثل هند نیاز مبرم و شدید داریم. این بستگی به این داره که زمامداران سیاسی افغانستان با ظرافت بتونه روابط سیاسی افغانستان را تنظیم و طراحی بکنه و در نهایت او را به مرحله عملی برسونه. اون نگرانی هایی که ایجاد شده بود گفته شما ممکن رفع شده باشه دی سفر یا خاطر حکومت افغانستان که برای هندوستان سیاست خارجی افغانستان واقعا تشریح کنه؟ من فکر میکنم که به صورت همه جانبه شاید نگرانی هندی ها رفع نشود، چون گزارش ها حاکی از است که رئیس جمهور در این سفر هم بسیار محتاط بوده به گونه ای که پاکستانی ها آزرده خاطر نشود. البته این به نفع منافع ملی افغانستان است، اما من فکر میکنم که با توجه به سفرهای چندگانه ای که به پاکستان صورت گرفت و همچنین رفت و آمد مقامات بلندپایه دو کشور، بخصوص جنرالان تاثیرگذار پاکستانی در افغانستان، قطعا نگرانی های را برای هندی ها به وجود آورد. و من فکر میکنم که شاید بسیاری از این نگرانی ها در پشت درهای بسته از جانب دولت افغانستان با مقامات هندی مطرح شود، اما به باور من این رسانه‌ای نخواهد شد. و بدون شک رئیس جمهور افغانستان درک میکنه که هند یک کشور تاثیرگذار و مطرح در این منطقه میباشه، بزرگترین دموکراسی دنیا و از جمله کشورهای میباشه که در آسیا در حوزه مصرف انرژی کشور فوق العاده مهم هست، و از نظر تاریخی و سنتی هم هند یک کشور بوده که همیشه روابط دوستانه با افغانستان داشته. بنابراین اینا نقطه های بسیار مهم و حساس و حتی استراتژیک می باشه که من فکر میکنم که اگر در رسانه ها یا به صورت رسمی و در کنفرانس های مطبوعاتی هم مطرح نشوه، قطعا در پشت درهای بسته با جانب هندی مطرح خواهد شد. من در زیاد حفیظ سب دیب خانی ولسمشر لسفرون سر دغن ولسمشر سفر توپیر درلو دلیسی ندلوی خدای پنامه و دی سلام و اترام پتقدیمولو سر تاست محترم ملمنو تا و همدارنگا دی کابل نیوز محترم ولیدون کتا. زما له نظره ځینې مسایل اشخاص پورې اړه نه لري، مثلا د افغانستان اهمیت په منطقه کې او مخصوصا د افغانستان اهمیت هندوستان ته یا نور ګاونډي هیوادونو ته یا دنیا ته، دا یو زموږ د ذهن څخه بهر یو مسله ده. ولسمشران د افغانستان یا د هندوستان دوی دونه کولی شي چې دا یو څه تسهیل کړي یا یو څه خان پکې واچوي، چې دا په هر صورت د حل وړ ده. ښاغلی پخوانی ولسمشر د افغانستان ښاغلی حامد کرزی، هغه په هندوستان کې درس ویلی و، د هندوستان د خلکو د روحي سره او سایکولوژي سره هم بلد و، او ښه اردو ژبه یې زده و، هندي ژبه یې زده و، شاید د ډاکټر اشرف غني هم زده وي. اما په هر صورت دی هلته 15-16 کاله هلته ژوند کړی و، او په این زمان کې د هغه اولویت د خارجي سیاست پس له زموږ اساسي ستراتیژیک متحدین هندوستان سره و. او دا بیل دلایل هم درلود، یو دغه چې د هندوستان عنعنوي سیاست د افغانستان همیشه په ګټه و، او بل دا چې پس له د 11 سپتمبر چې افغانستان ته د خارجي ځواکونه راغلل، هندوستان هم د نورو ترڅنګ تقریبا 2 میلیارد ډالر افغانستان سره مرستې کړې دي، او له نیکه مرغه د هندوستان مرستې او د جاپان مرستې او ډېر ګټور تمام شوي دي افغانستان بنسټیزو پروژو کې. بنسټ نه، یو کرپشن نه و یا فساد پکې یا نه و یا لږ و ډېر، یعنی ملموس دی اوس خلک احساسولی شي چې دلته هندوستان یو څه پانګونې کړې دي. په دې خاطر باندې د ولسمشر سفرونه هم عاطفي جنبې درلودله، هم سیاسي او هم استراتیژیک جنبه درلودل. دی پخوانی او اوس د ښاغلی ډاکټر اشرف غنی سفرونه هم په هندوستان کې او په نور هیوادونو کې د نوې پالیسی پر بنسټ ولاړ دی، او هندوستان لکه چې دی په خپل وو فرمایل ول چې په سلور کړیو کې هندوستان راځي، یعنی ول چې ما ویشل دی خپل بهرنی سیاست په 15 حلقو کې هندوستان په سلورو کې داخليږي، هم د منطقې هم اسلامي هیوادونه له جملې څخه، ځکه چې هم ګاونډي او هم نړیوال مهم هیوادونه.
په دې خاطر باندې دا د هندستان واقعیتونه هم د غسدی چې موږ د غسه سترګې نشو پټولای دي چا په خاطر چې مثلا یو بل ګوندې مخښتنه وکي چې هندستان د لپامه وغورځوي بیا موږ یو ورځو دا سینش کې درې پدې چې هندستان پنځم لوی اقتصادي دنیا دی او په انانوی ټوګه تاریخ شې چې موږ سره ډیر شمه مناسبات درلودلې دي او بل مسله دغه چې اوس مهال هندستان په نړیوال سیاست کې هم د لاس لري احتمال دی شته چې هندستان د هغه هیوادونو له جملې څخه وسیږي چې په شورای امنیت د ملل متحد کې حق دی ویټو لري دا نږدې ده او شانګای کې مګړې ټوب تر لاس تر بحث لاندې دي خو په هر صورت یعنی هندستان یو مهم متحد دی افغانستان دی او دی لوی نړیوال ځواک دی او د امریکای توجه او پاملرنه هم په هیڅ د استراتیژیک ملګری دی افغانستان هندستان باندې ډیر زیات دی اما لا یاد باید ونه وځي چې پاکستان لوکیشن یا موقعیت یا جو اکونومیک موقعیت دی پاکستان یا جو پولیټیک موقعیت دی پاکستان دی افغانستان مکمل دی یعنی پاکستان بیل افغانستان سم ژوند نشي کولای پرمختګ نشي کولای مخصن اوس مهال چې منځنۍ اسیا هی ودونه آزاد شوی دی او غوی د زیر مسخه دکې دی او پاکستان ورته ډیر اړ دی او کچیر افغانستان پاکستان سره همکاري ونکي د پاکستان اقتصادي وزه د سی وده نه کوي لکه چې دوی هله لري او ارزو لري هم دغه مسلو په باس کو د څو پروژې سي دي هند او د افغانستان او پاکستان په منځ کې مطرح دي لکه چې څوک لوندای سي مننه ډیر زیاته خو خو کې صاحب هندستان د افغانستان ستراتیژیک ملګری ته دوستي مر سره هغه محل ل نظامی اړخ افغانستان تیر حکومت ورته یو پیشنهاد هم کړو چې مرستې دور سره وسی نن بیا د مسله مطرح شوی د نظامی برخه کې موږ د هندستان مرستو ته موږ مرل کې خوړو وسم اړي ورته خو هند شین چراغ نور کوي ډیر څه نه خي ورته دا درې هلیکوپټر یې علاقې په دوه درې کلو کې ابل ورسته تسلیم کړلې ور کړلې نور هغه وسلې غوښتې وي مرمه غوښتې وي څو فابریکې جوړې کی ولی هندستان کې داسې محتاطانه حرکت کوي دلی خدای په نامه تاسو د میزګډنوال تخنیکی همکاران او تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او نیکی لیوراند کوم هند د افغانستان سره په نظامی برخه کې هم څکم د دوه قر پیړی څخه اړیکې لري ځکه چې اول ځل امیر شېر علي خان چې اردو تنظیم کوي په افغانستان کې دا غل لپاره څو وسایل ترلاسه کوي او هغه د هند څخه ترلاسه کوي برتنوي هند څخه او هغه منصبداران چې دغه ځین راوستي هغه منصبداران چې د سیمې یا د کشمیر افسرانو هغه راوستو افغانستان ته چې هغه د نظام په توپچی برخه کې او دلته یو فابریکا د عربي تنظیم سو هغه کې هم رول درلود او هغه کار کول او په فابریکا ته دلته د تولید د وسایل تخنیکی عربي لکه کوچنی توپونه او توپکونه او دیب کې رول درلود او تولیدوله ورسته هم از موږ افسران د مختلفو آباد کې تللې تحصیل ته او موږ د اردو صنف اردو زمرت اول ټیپ ترکی سیستم باندې روانو او هندی ټیپ هم په زمور په اردو کې ډیر عمده بود او دریم بیا روسی ټیپ سوچ ورستی کلو کې وو اما کله چې د روسان سره افغانستان مناسبات درلود یو تعداد زیات نظامیان اتل تحصیل ته هند ته ځکه هغه عمل تر وبد خو په وخت نو په هغه کې موږ هغه افسران چې زیاتره په توپچی برخه کې نور سنفو کې پیاده سنف کې اتا د روغتیایی چارو کې د نظامی روغتیایی چارو کې چې د 320 روغتون افسران ډاکټران هم تحصیلات هلته وکړه او معاون د ډاکټرانو نو هغه جریانات روانو او په زمین کې یو تعداد هندي مشاورین زمور په اردو کې د تخنیک د ترمیم د تولید لپاره هم همکاري درلودې ډیر وخت پورې تر دا اتم د ثور د مجاهدین د پیروزی څخه ورسته هم بیا اول کې قطس ورسته بیا جوړ سو او یو تعداد منصبداران د دوی موجود و اتا هند د افغانستان د مقاومت لپاره یو روختون نظامی روختون په شمال کې هم جوړ کړو یعنی د جریان د دوستی روان روان او وسنۍ شرایط کې هم کله چې ولسمشر کازی د امریکایانو څخه هغه تقاضا وی چې درلودي څو څو پلا وغو
غوښتل سو چې زموږ وسلوال پوزونه باید سنبال کړي او اکمال کړي، خو هغوی زړه نه شه کول. نو یو دوه واره که ستاسو په یاد وي په مازار د عام کې په بیانیو کې هم دا اعلان وکړي چې موږ تیاری غواړو دوی بمبیرک راکړي او موږ غواړو د بل ځایه ترلاسه کړو. نو د بل ځای ترلاسه کولو کې اول مقصد نږدې مقصد هند و او بیا وروسته روسیا یا نور هیوادونه. یو لست د افغانستان پخوانی ولسمشر د وسایلو هندیانو ته ورکړی وو او هندیانو ورباندې غور کوو، او کله چې هندیانو سلاسو چې باید دا اصلیه باید افغانستان ته ورکړو، حکومت تغییر وکړي او ښاغلی اشرف غنی ولسمشر سو. وروسته د هغه نه دوی د خپل آمادګي دوی ته اعلان وکړي، اما کابل حکومت څرنګه چې د ګډ حکومت کله چې د پاکستان سره غوښت چې مناسبات ښه وساتي، نو د دې لپاره هغه ماتل کوي. نو هغه ماتل کېدل هم یو اغیزه و چې هندیانو مناسبات تقریبا خراب سو عده پورې، یعنی ښه نه و. حتی ویل کېدی چې د اقتصادي په برخه کې دا د بازي پروژې چې دی هغه ودري، او په زمين کې د تحصیلي بورسونو په ارتباط باندې هم ګنګوسي اوریدل کېده چې انډیانو شاید په هغه باندې د سر غور وکړي. خو خوشبختانه نن بازي مواد هغه سوء تعبیر په اصطلاح یو طرفه سو، شاید په دې کې ډیر موتاتانه برخورد وسی او ډیر لاسراوړنه به سفر ونه لري، اما هغه ترپګني لمنځه ولاړ. خو نن په دا مسایلو کې مثلا د ډیپلوماسي د پاسپورت د سیاسي پاسپورت د ویزې رفع یو مطلب تره و دعا می دا و چې په افغانستان کې د ډیپلوماتانو د بهرنیو چارو وزارت ډیپلوماتانو روزنه تره و، بل د چابهار بندر موضوع، بل د واګنه ترخمه پوری د ځمکني لارې نه د ترانسپورت موضوع، او بل موضوع د دغه نظامی مسایلو کې همکاری مهمه دي. او مهمتر موږ ته نظامی دی، ځکه چې دغه امویګان چې موږ په اردو کې لرو یا پولیس کې، دا هم هندی دی چې امریکایانو اکثره موږ ته رانیول دي او موږ ته راکړي دي. هندیان دغه درې هلیکوپټر چې درکې تا ته شین څراغ وشو دی، یعنی زه حاضر یم چې تاسو ته امکانات درکړم که تاسو حاضر سي. نو دلته خو هند هم به یو تقاضا لري، او هند تقاضا موږ هند هم نه غواړي چې افغانستان د دوی په مقابل کې استعمال سي. پرونی حالات کې موږ شاهد یو چې کله چې په پاکستان کې مجاهدین موجود و، پاکستانیان د افغان مجاهدین د هندیانو په مقابل کې په کشمیر کې جنګول، او اکثرا جنګ د اردو د پاکستان سره افغانان کول. نو د دې څخه بیریږي. بل دا چې دلته د یاد بلوچانو په ارتباط باندې پاکستان ډیر بیریږي، او د بلوچانو په خاطر حتی غواړي چې مناسبات د افغانستان او هند خراب وي، ځکه چې وای دلته بلوچان به تقویه سي. پاکستانیانو په مجموع کې نه پرېږدي چې د زموږ د هند څخه مرستې واخلو، او بالخصوص وسلې او مهمات واخلو، او زموږ افسران لکه پخوا غوندې چې تربیه کړي هلته بیا ولاړ سي. پیش از اینکه نظری صاحب به شما بیم، حفیظ صاحب، اوسنی هندوستان تا اوسنی افغانستان همه دو کلمه کسی بکنم نظر رو تکتل، همه افغانستان در کترغ اهمیت دیر سوی ده؟ نه، افغانستان خواهر او رس تیریج اهمیتی زیادی جی سینی ده طول تکه یو هند نه، یعنی ده طول لپاره، زکر چه افغانستان اغا یو خیال چه موجده رو دل چه موجد دهلیز یو ده مرکزی ایشیا او سویلی ایشیا ترمنز او شرقی ایشیا او غربی شترمنز، هغه خوبونه اوس لکه چې تعبیریږي. داسې دی چې افغانستان خپل تاریخي موقعیت او جو اکنامیک موقعیت ترلاسه کوي. دا مثلا اوس کاسی کاسا زر هغه 2000 تن بیا دا چې پیل شي اولین ګام دی، بیا تاپی چې پیل شي بیا دوهم ګام دی، بیا چې همدغه د ګوادر لاره چې پاکستانیان جلوی چین سره، دا هم منطقوي امکان دی افغانستان لپاره، په دې چې دا زموږ د ګاونډۍ څخه تیریږي. موږ وغواړو او امریکایان هم موافق وي، او زموږ استراتیژیک دوستان او پخپل چینایان هم ژمن دي، په دې خاطر موږ کولی شو چې دا آسیایی لوی لارې سره ځان ونخلو چې دا سمندر ته هم ځي،
او ډیر شو د سیولار جوړی چې د لار تقریبا په منطقه کې بنزیر لار ده. اوس حفیظ صاحب کله چې 2012 کې امریکایانو په وتلو باندې هوکړه وکړه، 2012 کې دوی به داسې تصور ورکاو په خبرو ریپورټو کې دوی چارواکو چې دوی له وتلو وروسته به هندستان د دوی ځای نشته سی په افغانستان کې. اوس حالت په کوم نظر ګوري؟ کېدای شي هیڅ وخت هندستان د امریکای ځای تشه نشي د کولای، نه نظامي نه، دوی له اقتصادي اړخه اقتصادي هم نشي کولای، په هیڅ حساب نشي کولای. په دې چې هغه امکانات او پتانسیلونه چې امریکای سره هسته تر یو دوه پیړۍ نور هم دا چې وایي چې چین اقتصادي زبرځواک کېږي، دا په دې کې ډېر مسلې هسته. یو دغه دی چې ما مخکې هم دلته تاسو د میز څخه تشریح ورکړی چې دا زر هغه فراملتي لوی کمپنۍ چې په دنیا کې تریلیون ډالر ورسره دی، هغه راغلی دی چین جوړ کړی دی. چین دا نوې مدرن چین هغه چین نه دی چې روسي کارخانه لري، هغه دی چې په کې جی ام سی، مرسیدس بنز، تویوتا او بل اپل او مایکروسافت اصلي رول دوی لوبي. هلته دوی یوازې ارزان کاریګر لري او ټیکنیشنان یې ارزان دي. نو هند نشي کولای تاسو وسې دا یو هند هم چې هند ګرځېدلې دي ښه، ولی امریکایان اوس ډېر هند سره نږدې کیږي په دې خاطر چې د هند پانګونه دا د هند په اوس په هند کې هم مغزر کمپنی راغلې دي. هم مهم مل بشري قوا روزل شوی بشري قوا لري، ارشي لري او په ځمکه کې لوی شریک دي د غرب. په دې خاطر باندې زه یو شی ویل غواړم چې دنیا بالکل بدل شوې دي او زموږ نظر او خیال امغه په خوانی نظریات دي چې د سړی جګړې دوران څخه دی باید دا بدل شي. صحیح. د زموږ سیاستوال له خوا، زموږ اقتصادي پوهانو له خوا، د ټول له خوا یو نوې کتنه باید وشي. مننه رضات الله نظری صاحب. افغانستان چیزی کې می خوای او چیزی کې هندستان می تا نه می شي یره بدسپیری. ما فکر میکنم که افغانستان با توجه به نیازهای داخلی خود که داره، شرایط منطقه، باید بتونه از ظرفیت هندستان استفاده بکنه. باور میست که هندستان می تا نه دی حالت دی سیاست فعلی که افغانستان به پیش گرفته او رو می تا نه بدسپیری. بستگی به جانب افغانستان دارم. اگر اراده سیاسی جدی در رهبران دولت وحدت ملی وجود داشته باشه و ما با استقلال عمل سیاسی در رفتار خود بتانیم سیاست خارجی خود را طراحی و تدوین کنیم، من فکر میکنم که هندوستان در 4 حوزه میتونه به افغانستان کمک های خوبی داشته باشه. در حوزه سیاسی با توجه به شرایط منطقه و مخالفت با اسلام رادیکال و تروریسم میتونه در واقع هم منافع افغانستان را تامین کنه هم منافع هند را. و به همین جهت است که هندی ها علاقمندی هسته که در حوزه های دیپلماسی در واقع با وزارت خارجه افغانستان همکاری خوب و همه جانبه داشته باشد. افزون بر این، موقعیت ژئوپلیتیک افغانستان که در حال حاضر در آسیا منحصر به فرد هست، یعنی هم همجواری با دو تا قدرت نوظهور اتمی رقیب هند و پاکستان، هم همجواری با چین داره و هم با ایران و روسیه و هم با آسیای مرکزی و قفقاز. بنابراین این موقعیت ژئوپلیتیک هندی ها را علاقمندی ساخته که قطعا در افغانستان حضور داشته باشه. اما در حوزه های اقتصادی من فکر میکنم که در واقع در چند محور هندی ها میتونه به ما کمک کنه. یکی در قسمت آبیاری و مدیریت منابع آبی که هندی ها قبلا هم در بند سلما در اونجا در واقع کمک های خوب را برای اعمار او بند مورد توجه قرار داده بود. بحث دوم در بعد اقتصادی سکتوری در واقع منابع زیرزمینی هست که هندی ها میتونه در ارتباط هم با ما کمک بکنه. و در بعد سوم که من فکر میکنم مهم هم هست، سکتوری تجارت و ترانزیت و ادغام کشور به اقتصاد منطقه با توجه به تاثیرگذاری که هند داره و رشد اقتصادی و توسعه اقتصادی که داشته. پس بنابراین هم در بعد سیاسی هم در بعد اقتصادی و مهمتر از همه در بعد امنیتی با توجه به تبادل اطلاعاتی که بین دو کشور صورت میگیره و تهدیدات مشترکی که نسبت به افغانستان و هند وجود داره و همچنین در بعد آموزشی که هندی ها قبلا هم هر ساله بورسیه های تحصیلی را برای محصلان افغانستان اختصاص میدادن. پس در 4 محور سیاسی، اقتصادی، امنیتی و آموزشی ما میتونیم از تجربیات و ظرفیت های هندی ها استفاده بکنیم. اما این مشروط به این است که اراده سیاسی جدی و درک دقیق از وضعیت منطقه و افغانستان در رهبران دولت وحدت ملی وجود داشته باشه. من در زیات ولند وقفه اخلو بیرته به خپل بحث را وګرځم.